د شام په شمال غربي برخه کې کردي چارواکو هغه سلور د یتیمان ماشومان روسي وفد ته سپارلي چې میندې پلرونه یې د داعش مشکوک غړي وو په شام کې وژل شوي دي. د شام په القامیشیلي ښار کې د فرانس خبري اجنسۍ خبریال وایي د اپرېل په 13مه روسي وفد ته سپارل شوو دغو ماشومانو عمرونه د 3 او 14 کلونو تر منځ دي. د دغه وفد مشري د ماشومانو د حقونو لپاره د روسي ولسمشر ځانګړي استازي اینا کوزنیتسووا کوله. د بهرنو چارو لپاره د کردانو یو اعلی چارواکي په دغه مقرره سنوي ته وویل موږ نړیوالې ټولنې او په خاصه توګه هغو هېوادونو ته د خپلو ذمهواریو ترسره کولو اپیل کوو چې زموږ په کیمپونو کې ماشومان دي، ځکه چې دا ماشومان مسلمان او بې قصوره دي، په کار ده چې خپلو هېوادونو ته ستانه کړل شي. یو بل کردي چارواکی وایي چې ماسکو تر اوسه لږ تر لږه 198 ماشومان خپل هېواد ته ستانه کړي او له دې وروسته به د شام له شمال شرقي برخو هم خپل ماشومان ستنوي. په شام او عراق کې د وسله والو ډلې داعش تر خلافت ړنګېدو وروسته روس له عراق هم له روسي وسله والو میندو پلرونو پاتې شوي اولادونه خپل هېواد ته ستنوي.